السلام علیکم. موږ په فوټوشاپ کې نن به کار کوو. په اټومیټ کې بیا بیچ دی که نه، نو په هغې باندې یو لږ زیاتره سټوډنټانو ته مشکل وي، او بل زیاتره په یوټیوب باندې ډېر کمو کسانو د دې ویډیو ورکړی. اکثر لکه چې کوم ټیوټران یې هغوی دا پرېښی دی که نه، دا آپشن وایي هر څوک وایي موږ په بله ویډیو جوړوو. د هېچا ما وکتل د ډېرو کسانو، خو چا پرې نه وه جوړه کړې. ما ویل راشه چې د خپل سټوډنټانو لپاره پکې یو ویډیو جوړه کړم. نو د هغې لپاره ستاسو په خدمت کې موږ یو ویډیو پیش کوو. هغې کې په بیچ کې دا وي که نه، چې لکه تاسو په یو پکچر باندې یو کار وکړئ او هغه بیا تاسو په نورو پکچرز باندې اپلای کول غواړئ که نه، چې ډېر وي ستاسو سره په یو ځای باندې. نو د هغې دپاره اول تاسو له پکار دي چې تاسو په یو پکچر باندې اکشن اپلای کړئ که نه، او اکشن د ځان سره ریکارډ کړئ. نو راځئ چې وګورو چې څنګه موږ یو پکچر باندې موږ پریکټیکلي کار وکړو که نه، چې تاسو په خپله باندې وګورئ چې څنګه په هغې باندې موږ اکشن اپلای کوو. دا دلته کې سورس فایل دی. په سورس فایل کې فرض کړه دا فایل دی، دا ځان ته راولم. دا یو اډورټایزمنټ دی که نه، دا ځان ته ما راوستلو، او دلته کې په دې باندې زه چې هر څه پې اپلای کوم که نه، اول به دلته کې تاسو راشئ اکشن ته که نه. په اکشن کې د دې له یو نوی فولډر جوړوم، نه دې ته ګورئ. فرض کړه دې له زه سیټ نیم ورکړم، سیټ 2 صحیح دی. اوکې، دقه په دقه سیټ 2 باندې یو نوی فولډر ولا جوړ کړو که نه، او په دې کې بیا مونږ چې کوم اکشن اپلای کوو که نه، د هغې دپاره به مونږ څه وکړو، هغې نیم به ورله ورکړو. فرض کړه دې له زه سایز برابروم که نه، یا زه ورله ورکړم سایز اینډ کلر، یا څه داسې چینجز پکې راولم که نه، او دغه څه وکړم، دا زه ریکارډ کړم. په ریکارډ ځان سره سټارټ کړم، دلته کې الریډي ریکارډ زموږ سره سټارټ شي. نه سیټ 2 باندې سایز اینډ کلر، په دې کې مونږ دا کوو که نه. نو یو خو ګوره دې ته تاسو وګورئ، دلته کې مونږ په دې کې یو کار کوو چې امیج سایز، مونږ دې له سایز کموو نه، 7228 دی، دې له ورکومه کموم ورله سایز که نه، فرض کړه زه ورله 500 ورکوم، او دلته کې دې 500 ورکوم که نه، او اوکې مې کړو. تاسو وګوره ډېر کم شو که نه. که فرض کړه بیا تاسو سیوا کول غواړئ، زه وایم چې 1000 ورله ورکړم یا 2000 ورله ورکړم، نو داسې ورله چینج کوئ، را چینج کوئ هم شئ که نه. اول د دې نه مخکې ښه خبره دا ده چې تاسو ته اول یو ډوپلیکیټ لیر واخلئ که نه، د دې نه چې تاسو کوم دا بیکګراونډ باندې کوم زموږ سره دی که نه، په دې باندې کار مه کوئ. نو دا ډېره ښه خبره ده چې ستاسو کوم اوریجنل دغه چې که نه ایمیج چې چا درنه خراب نه شي. د هغې لپاره به څه وکړئ، اول به د دې نه ډوپلیکیټ واخلئ، بیا دلته کې ورکړئ ایمیج له سایز ورکړئ، هر څومره سایز چې تاسو ورکول غواړئ که نه. دا 7228 دی، زه ول ورکوم 4000 پکس په ورکړم. دلته راځئ چې اوس وګورو چې اوس دی دا 9900 دی که نه، دا به زه ورکړم فرض کړه دا 4000 ورکړم، یا دا لږ سیوا په کار دی، 5000 به ورکړم. نه دومره راغی زموږ سره. نو اوس دې ته وګورئ، دا ما څه وکړو، د ځان سره سیو کړلو، دلته کې ما په دې باندې اپلای کړو. اوس دا زه سټاپ کوم، چې دې نور هر څه چې اخوا زه کوم، خو صرف ما له په پکچر باندې دومره سایز ما ته پکار دی، صحیح ده. او یا که فرض کړه تاسو به بل آپشن اپلای کول غواړئ په دې باندې، چې زه دې له اوس نور څه چینجز پکې کول غواړم که نه، فرض کړه زه ورکومه څه بلر پې کوم، یا څه کلر پنسل، یا نور څه دا پې کوم که نه، نو کولی شم. ما بلر نسبت پکې راوستو که نه، بلر یا ګوشین بلر مې پکې اپلای کړو نه، دلته ګورئ تاسو یې ته وګورئ، نه بلر مې پرې راوستو، دومره صحیح دی. اوس مې دا څه وکړو، سیو مې کړو، راغلم دلته کې
داسې بلر مې کړل دا پکچر که نه نو اوس په ټول پکچر چې څومره زمونږ وي هغه به موږ څه وکړو په دې دغسې بلر کېږي به موږ ته او دومره سایز به ورکوو د هغې دپاره موږ څه کوو اول راشو ګوره دلته اټومیټ ته راشو بیچ ته راشو چې کوم ځای کې زموږ سره پکچر دی فرض کړئ دا زموږ سره سیټ 2 دی اوکې دا سیټ 2 دی سایز اینډ کلر دغه په اپلای کړو اوکې ها بیا دلته کې فولډر زموږ سره کوم دی فرض کړئ ما سره په سورس کې دلته کې پکچرز دي او زما دویم ډیسټینیشن فولډر دی زما سره ډیسټینیشن چې په کوم ځای کې زه دا فایلونه سیو کول غواړم او دلته کې زه څه ورکړم اوکې ورکړم هغې ته نو چې څومره پکچر دی هلته کې هغه به دا سایز واخلي نه او دقسې به بلرم شي تاسو ګورئ چې هر یو راځي اوس موږ ته نو هغه به دقسې موږ ته شو کېږي تاسو به دا څه کوئ هر یو به نمبر په نمبر باندې سیو کوئ د ځان سره چې داسې فرض کړه دا ما اوس په ډایرکټ په دغه کې سیو کړو که نه که فرض کړه تاسو یې ځان سره په جی پی جي کې سیو کولی شئ په جی پی جي کې سیو کولی شئ ښه دا ما ډایرکټ په فوټوشاپ کې سیو کړو خو تاسو یې په جی پی جي کې سیو کول غواړئ نو په جی پی جي کې سیو کولی شئ تاسو سره به بیا هر یو فایل سي هلته کې په جی پی جي کې به در سره سیو کېږي ها نه دا اوس کمپلیټ شو راځئ چې اوس موږ وګورو ګوره دا زموږ سره څه سورس فولډر یو که نه سورس فولډر او بل زموږ سره و ډیسټینیشن فولډر په سورس فولډر کې چې کوم کار موږ وکړو نه اولني کوم فایلونه دي هغه زموږ سره څه دي کوم د فوټوشاپ والا فایلونه چې دي هغه دا دي او کوم چې موږ بیا چینج کړل هغه کوم دغه که نه چینجز پکې کړو سایز او دغه ورله ورکړو تاسو وګورئ یو شان سایز یې اخیستی دی غونډو او بلرنس پن راغلی دی نو دا څه دی دا د بیچ کار دی ښه تاسو وګورئ او کوم چې زموږ سره اوریجنل دی اوریجنل زموږ سره دا دی دا ډیسټینیشن فولډر دی دا زموږ سره څه دی دا زموږ سره سورس فولډر دی اوریجنل زموږ سره داسې وي نه امید لرم انشاءالله چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې بیچ ډېر زیاتو کسانو ته مسله وه نو تاسو دا ویډیو وګورئ د خپلو ملګرو سره شیر کړئ بل زموږ د ډي ای ټي اقرا کمپیوټر انسټیټیوټ درګۍ کې د ډي ای ټي ایډمیشن سټارټ دی که څوک نوي سټوډنټان یې میټرک یې کړي د ټیکنیکل بورډ پېښور سره زموږ رجسټریشن دی نو تاسو مهرباني وکړئ خپل سټوډنټانو ته ملګرو ته هغوی ته لازمي ووایي که څوک رشته دارو ته که نه څوک ډي ای ټي کول غواړي په جمروس پلازا ګراوند فلور باندې زموږ انسټیټیوټ دی اقرا کمپیوټر انسټیټیوټ هم دی د هغې نه علاوه نور اټوکیډ 2D 3D سکیل بار بینډینګ
وغیره دغه پکې کېږي ریوټ سیول 3D MS آفیس دی پکې کورل ډرا فوټوشاپ اوردن پیج دی او اډاب پریمیوم